ټول ځان درښتلې دی ما زما خو له ناراضي ظالمي د سي څوکي زه خو تاسو دوستانه نه چې نری غوخه وي چرته وي چې نری غوخه وي چرته وي والله چې وسم ټیکي مله سړی زی بنی وسم نه وس بوز زړه غوخه نه زړه غوخه نه زړه نه متا زما مين نه لري درې کس او درې ګولا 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 یو یو ګول ولې نور یو یو ګولا سمريني ويلكم دي قدرت ويلكم دي يو يو قول ولي يو يو قول ولي مرغرو دبل اوپن كي دبل اوپن كي دبل اوپن كي ديسا دانا چو مننا جوهرا يو بس يو قول مننا دا شاين و كوكو و ليا غيرا دلو وچو يو قول بندي ملوانا بيا فاتي ويلكم دي ميرا بس ما راولي ما میکړه وای کنه یو ګل دې علی یو او د غیر علی او د وعلیکم السلام یو ګل دې زنده باد ثانک یو اجمل هان جی نایابو نایاب را وای د زړه سره نه تش کوزه شوی دا میرا کې جوړی نایابو وای زما دې زلس زما دې زړه کور نایاب څنګه وای خدای نو سم مې خو خدای قسم نه نایاب سامان او صدرون سامان دې نایاب دا سمرین د سپالو کرا سمرین دا تور نقاب چ اوف او هلن او نایاب چې بس ترا سپراتای ورک شه ثانک یو انزی مننه گایز ډبل دی مننه جان جان ای لبی ډبل دی گایز ګیر ګیر بیا مو کنه ملا وی ګره مرګرو ډبل لای اتلا چرتا لال نایاب یا تلا اوف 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 دا یو تو سو دو قربان مننه زی کله بنگالی زی غلط کمیش مکه ورور من تش قبل گو دیسه زما دوستانه وس د وس نشتا شو نن دی خیدی بار روز ده د خیر سز ما وردی دوستانه به تر د 2025 پوری زما د پارو دا به ما سمینه محبت خپ جا تا پس به جرګی را جرګی پارو تا پس ته پارو ما تا سی لوخ کور کیم تا بز تاڑا ما تا بز جرگی راضی دلتا کی جرگی خو گیانی ویلکم جرگی بر راضی مدد بدی ولی می ما تاڑا لی تو ولی می تلی سچ چل دی ما سو گناہ کلی دا چنے ما نی مین شنوس می تاڑا پول بدماشی دا پول بدماشی دا نو پ غاٹو خلق بدماشی گو پ غریب سلی سوک چھ پچا مین چھ پاغمان سوک بدماشی کی ظالمی دمر سوچ سمٹ دین ز خو پتا می نی ما تا باندې خو بدماشی کو ما وځه ما د زړه سره ستای وخنده ټوله بدماشه بدماشي ده سمې ګولې ورې مرګرو ګیم نه ونه غټي خیر شا ویلکم دې اته لکه ګیم نه نو غټو نو بس خفه بای مولا دومره سکور خې نه دی خو ته وګورین پاسا واغه یو وی پاسا وې نه تل خو زما خلاف پلی نه کوي کته تل سړی رچې وي اصل زما خلاف پلی نه کوي دا خو ته وچ نه کوي آ هنټرا هنټرا بیگ ام یو ذکر دې پلی ګان دې کولی خلاف کے خوچ راشی.